مغرور يا غفير وباسي مغرور لوخي راكا مغوري انا لوخي وانا خذ فين بغيل شدي داو وبوكي في ماكه كان اقول بيدو كان دار نالي مغرور دا في والا من فور بشني دي اغاني وركود شنو غيا غان خو بس ندغ بي بينو اوه مخوری خفا نشی نو بیخیل سیده کنا لگه بورا خوالا ورکوه کنا اوه مخوری گوری پاق جان که با بیادا تا پیونو بسینگا لرکه اوه میرو را دولو نوز بوری سازی شویدی ها بوری اس من پاق پل خرو بوسانی حکومت که اوڑا نیشتا تا دا پیالی والا گی نروال مزا زمانی توبای ہم زمانے تو بھی ہے ہم اللہ بچی تپوس کئی چاہتا صحیح خبر ہم نے شکولی خدا یا زمانے تو بھی یا اللہ توبہ تشی لسیانی را بند خرز بھی ہم سوچا پیر اوڑی زال لوخی خرز کئی زال لاتینو نا خرز کئی راما سوچا پای راولئی زال لاتینو نا خرش گئی زالی سپلے بوٹان خرش گئی خدا ابو باقا چی سمتا کروی راولئی آدو سوکتا نا خدا دی بنیا تو بازی ہے خدای مبا خدای مزار لوکی زار لوکی راولای پای راولای خدای مبا خدای مبا وای بوله دبلی گلو والا بوله بلر بده دبا ای بچه خدای تا گورا پلار بچه دیمو تا ها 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 اوه اما لسو رو پوتا چلو بیا بیا راتلن نیش دست بیا منگ بطولر وزگ لسو رو پیانا گردو ام زور کبار روڑه ام سار لوکی روڑه سم بی روزګاری دا دې د سپیډ اپ نه ډیر سخت یریږي دا شکل به چپک او سامان هم دی وسره راځه یله موقع دی لختي کې بوته پټ شو بس بیا راځه ساده گل خولی دو او نو ای دوی خوانه سیکل بود خبر او باوره نبیاسته که اخپیو با آو رازه چوزو ساده گل اخی ساده گل لاپشی ساده گل غم مکوا ایده کارمو که ماسم دمیاستی پیکش ختم شو غم اقلانو
راشه پکې دې کې ورسو دوت پتی شه په خو او لاټي صفه کزان دو پیرانا او شیت او شیت راځه او وردان نه کپ کو اوم دا کوزه پدې کور دا ما شي کندن نشي مامو روزا او شیت او ماما پدې کور دمانه یو ټول کان سو کلا د نکړې دي دلته پټ کړې دي څنګه ولې موږ تاسو غلخ کارو څو ولې د غلو څخه کړی غونی او خو پدې شي کړې را د نکړو او په ایمان ما دا غوښنه لیدلو دواله کانو او پدې کور شي کړو ورځ نه کو ما نه خپل شي کړو راکوي اے ام سي دال اروسا او کور ته دې قسم په ځبه باندې په جوته جوته ګرځم بل شبا بندا مونتا سغره کړو زمانه شان او شوکت ته ورته ما دې سي کړل او ما زه د پوسي پولیس راوړل ما پولیس نه ورشه چې آرمي خورا وره شبا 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 اے مرونو دا کوټه نه روزه لولا لا هم راځي تور زنانو هغه ساده ګل یار پولیس پسی یار مالا ساده ګل دی پولیس په وسره یا راځي او یا باندې راځي پاسره کې پیسې رند دوت پتی چې په کښه په ټاپه کوټه نه یو خو درا کاغ وسره دا ولې ستانه پن خو یې کی دا میرا خسرانه دی ما خو یې کی ودریګه دا خدای مسلمان ودریګه کنه او مته زه خبرې کوه غشته ولې هم یار ور امین پیاده روانو په ګاډي کې خو مونږ راغلي نیو کنه دا خدای مسلمان شپږ کیلومتره منډه دره باندې وای غل دکم ځای دی خدای دې نو دا قرآن کې په غنو کې کور جوړو ها غدي په غنو کې کور دی یو لس قدمه ودا پاتې دي اوس هم پته نه لګی چې کم ځای به من زو کنه ویم خانه ویم دز په پیسو ته اوسو کنه تا خدای ته به برباد کړ 24 سال زما په دې سرلوس کې شو او دې ته پکته روسا پور یو دز نه نکړي پته نه لګی چې ته بدز اوم کې خو به ونه کی یارو کې دما یې دې سپېمونه لا ټوپا کا کا منګ نه پېس په می او وانو لږه کای په هاندا سو دا زما لاس کې دي زه چې په ورته رم نه تاسو سو وایو رم د حکومت خبر ته وخت نه دا بس شر بغل دي خایو مخکې شه راځه ماما چې مخکې شه دا ګورلې او امر غوړ وته بابو منو ور وته مړه بوا دا چا پر چا پا حکومت چا ته ورنه مونږ نه دی ډایرکټ په ورزي ورته نه کا الله خدای وره ولا مات کا خدای ما مخلو روزه ما لا په شغل حکومت را وسته اوس پم پته ولګي دا را پدری کې وره کې کې پورتري کې خبره وره په ایمان دار اپا پدری کې هغه دا نو سیکل پرو دوکان نه خو دې ته وو برباد کا حکومت ته دوکي ورکه سپیډر اپا سیکل زو خدانه بیماری ما او ما سیکل ا سیکل لا ما پدری کې پرو تو اپا پدری کې پرو تو ویم کیس می دیس میس وای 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 ما وای ما خدا بخوده از این گل گل دبرد بیام کوروانا بیام پیمان داره تو شکل خدا تبرد ما پریدا ما نه تنها بیام پریدا ما تنها تو پاتا آرام نبود نکاو دریکا نکاو دریکا تا ته کولم لګې دلې او بیا هم د سپینه منډې واخې ویم زه باتورم اسمری د پېتنې سم خو چې په لاره کې ملک پوت جام دینه بابا خوري جام دی تاسو به او نه کا ګولم دنا پروتې دي او ویم ګول حکومت ته بل لکی حکومت مالدار دی راځه ویم اخوا او پتا باندې خو د بلتون وخراغه کنا او خپګې کوم ا دې نه کانو درا درا ډیر ساته کړې دي پم چې ته مې قرضه کړې نه کنا نو په ایمان کار نه کیږي هغه پکې غو قربان راځه راځه په ما ځما د بزو کا یا الله خیر به دی وای چې ډیر سول مې را سره کړې راځه خوره راځه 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 راځه
راځه به مخافه نشي اخیری سرن دی اوخ را اوخ را خدای دې استاد نه کان تبو برباد کی دلو کې مل کړی راځه راځه کاکا دا غوا خرڅه او بچی خرڅو وکړه پس وی خرڅه وای ما چې پسو ستا خو خې وېخله دا سره جوړې نه پويږي پرې چې خیر ځانې ته واله فهمه رکی په خبرو نه پیګم خو چې سو پیسې د زری بس کاکا خبره مکوا او به دا 1000 روپۍ واله او بس غوا راکا ملک لس نیو چې 2000 میوړي بس پرې دا راکا کاکا واله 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 وای نو ما خیر دې اصلي دې بین خو دې اصلي دې خدایا نغلو پسلونو باندې درغ مو بوت پیږي زه خو ماره په خپل لاس نیولې کور ته راولي به مې ختمه پس کوم ورزم ختم کوم او نو ا فیو مومنټس لیټر لا ما خدام وبغال زدا چې رسیدلی ملنګ راغلی ما دا چا چې رخصه وځي زونه نو زه ولا په چیلنج سره معلومه ما او دا کلونو زیزونه ولا زرا پیدا کوما کو دا چان زروک شوی نو راشه چی دمی کما پا یو کلوچی ولا را پیدا کما اوی بیم یه ملنگ ماما بازی چلنجونو دیر دوستان مویتا ویدی دی خو بی سر تنگی رسولی یم یه ملنگ ماما زمان یه خوارو کشوی دکدی پیدا کنو اللہ دی قدر وکا وی ما غواغانی سوی چی سو شیوی نورا لبیرا پیدا کما خوزا ما یو شرط دی وی ماما ویم سو شرط دی وی ما زبا تالا غوارا پیدا کم خمالا با یو زول سیکل راکین و بیا با دی غوارا پیدا کی گی وی ویم سیکلی دیری دی کور که ولیر دی پورن می زامن یا سادا گوی آوانی کوری که هستی تا رسی کن رو باسم سیده راوی باسا اوش بکاریش وی بیم رازه بیا رازه بیم ای ملنگ ماما تا سی کلم دل ما گوری ده چیلن پنید در کوها وی مزه اوز دم چو ما گور استا غوا از سنگر پیدا کوما اقلم بغلم دقلم بغلم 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 وا دې پتورنګ زو کې گوهر دي کرا ولاړه دا دته چې هغه وی د غلو ټیکه داران دي او هغه وی کرا دې غوا ولاړه دا ورشه ور پسې